السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. قدرمنو په نیو کې به تاسو ته داسې اپلیکیشن وښیم چې د هغې سره به تاسو خپل موبایل ډیر زیات ښه ساتلی شي. مطلب تاسو په موبایل کې ریفر څه مسله راشي، سافټویر مسله راشي، هر څه مسله راشي، هغه تاسو خپل په موبایل کې معلومولی هم شئ. اټومیټکلی هغه مسله تاسو خپل موبایل نه ختمولی هم شئ. نو قدرمنو دغه طریقه درته په نوي ویډیو کې راښایم. ویډیو را سره تر اخره وګورئ، ویډیو سکیپ کوئ مه. خو دې نه مخکې وړوکی شان راز دی که تر اوسه پورې تاسو زموږ ټیکنیکل پښتو یوټیوب چینل یې سبسکرایب کړی، دا سبسکرایب کوئ، خوا کې د غنټۍ نشان هم کلیک کړئ چې زموږ نوي ویډیو تاسو ته په وخت باندې در رسي. دې لپاره به دغه اپلیکیشن ضرورت وي تاسو ته. هغې لینک تاسو ته ډسکرپشن کې او کمنټس کې دواړو کې شته دی. هلته نه تاسو به سمپل دغه اپلیکیشن خپل موبایل ته انسټال کړئ. کله هم چې دغه اپلیکیشن تاسو خپل موبایل ته انسټال کړئ، د اپلیکیشن تاسو خپل موبایل کې کولاوئ نو ولکې به سمپل دا ستاسو نه یو پرمیشن غواړي. ټیک ده، دې ته به تاسو څه کوئ، هغه پرمیشن به الاف کړئ. دې لکه تاسو پرمیشن کله الاف کړئ نو تاسو ته به داسې شان یو انټرفیس راشي. سټوریج هم تاسو ته ښیي، ریم هم تاسو ته ښیي. اوس تاسو دلته کې څه کولی شئ دا وګورئ. تاسو له دلته کې شپږ آپشنان چې دي هغه راکړي دي. اولنی خو دی ریم بوسټر، مطلب ستاسو موبایل چې په کوم څیز باندې چلیږي، ټیک ده، نو هغې ته وایي ریم. ریم مطلب دا دی د موبایل سپیډ د دې نه تیزیږي هم او د دې نه سلو کیږي هم. نو دا تاسو څه کولی شئ، دلته کې تاسو سره اکثر سټوریج کې وایرس راشي یا بل څه راشي، نو ستاسو د موبایل ریم چې دی هغه ډېر زیات سلو کي. مطلب ستاسو موبایل کار کوي خو ډېر زیات په قلاره کوي، ډېر زیات ستاسو موبایل سلو شي. دا وګورئ دلته کې تاسو ته به ښکاري رننګ پروسس دی یا ریم یوزیج دی، مطلب چې ریم تاسو سره څونه دی او څونه تاسو استعمال کړی دی. نو دا به تاسو د دې ځای نه بوسټ کوئ، مطلب دا به تاسو د دې ځای نه صفا کوئ، دا به تیز شي. ورپسې دی جنک فایلز. جنک فایلز هغه دي مطلب تاسو سره په موبایل کې چې کومه میموري د هغه ځای نه ډکېږي، فایل کاپیانې جوړېږي او سیوا ایکسټرا فولډرې وغیره جوړېږي، هغې سره ستاسو موبایل هم چې دی هغه ډېر زیات کمزوری کېږي. بل دی سی پي یو کولر. دا تاسو کله استعمالولی شئ، کله تاسو چېرته په موبایل باندې گیم کوئ نو ستاسو موبایل چې دی هغه ګرمیږي، ټیک د ګرمایش کوي. یا چې تاسو په موبایل باندې نیټ کولاو وساتئ نو ستاسو موبایل چې دی هغه ګرم شي، نو تاسو دې ځای نه هغه کول کولی شئ، مطلب یخولی شئ. بل دی ایپ منیجر دی کې تاسو مختلف ایپس چې دي هغه مینج کولی شئ. صحیح ده، د هغې سیټ اپ وغیره چې دي هغه تاسو د دې ځای نه کولی شئ. ورپسې که تاسو وګورئ ریفیر فون. ریفیر فون یو آپشن دا دی تاسو موبایل کې چې څه دي هغه هر څه به چیک کړی شي. دلته کې دا وګورئ تاسو کوم ایپس وغیره هر څه چې دي ټول ریفیرنګ سټارټ دی. مطلب که یو ایپ کې چېرته مسله وي نو بس تاسو موبایل په خپله تاسو له حل کوي. دې نه علاوه بل چې کوم آپشن دی تاسو ته به ښکاري، ټیک ده، د ریفیرنګ وشي لږ شان انتظار ورته وکړئ به تاسو. ورپسې که تاسو راشئ نو تاسو ته پکې بل هم یو آپشن چې دی هغه میلاویږي، ټیک ده. شپږم کوم آپشن چې دی هغه تاسو سره څه دی هغه تاسو ته ښایم. دا وګورئ بیټري سیور. ځینې کسانو موبایل بیټري چې ده هغه چارج کم کوي، نارمل موډ یې دغه دی، ټیک ده. دې کې تاسو نارمل موډ هم چک کولی شئ. دغه شانتې الټرا پاور موډ پکې هم شته دی، مطلب کم ایکسټرا چارج وغیره چې تاسو سره دا بیا کوي، دې له به سمپل تاسو دغه کم پرمیشن چې تاسو نه غواړئ دغه پرمیشن به دې ته تاسو الاف کوئ. دې کې ځینې ایپس داسې وي چې ستاسو بیټري خرابوي. دا وګورئ دلته کې اوس الټرا پاور سیوینګ موډ یا ایکسټریم پاور سیوینګ موډ چې دی، چارجنګ ټایم ریمیننګ هر څه تاسو ته ښایي. بیټري هیلث، بیټري وولټیج، بیټري ټمپریچر، دغه شانتې پاور سورس هر څه تاسو ته په دې ځای کې ښایي. نو دا ایپ تاسو له په موبایل کې ساتل ډېر زیات لازمي دي. قدرمنو امید لرم چې ویډیو به مو خوښه شوې وي. که خوښه شوې وي لایک یې کړئ، چینل سبسکرایبول مه هېروئ، ملګرو سره یې شیر کړئ. تر بلې ویډیو د خپل ځان ډېر زیات خیال ساتئ. د خدای په امان.